Oh no! No! سم سچل کیگی هو کور سچل پما کیگی کنا خطا پس بدر زما راضی سرگی راضا زتا پس رالم تا تش تما پس رالی او نو او کرا هم پلار پس درالم سو هم تا پس رالم کرا پیر دی فوکل چما پس رالی ولی دا ولی او دا ناول جواب با امترا که تو ما پس رالی او مرک تزن تیار که او نو او دا تروریز با دا مرک نخو دم را یری که چه من دا شورو کلی ګور علی رحمانه څنګه لکه زر کې پشانت لیکي هاو کنه جلال خان هاو کنه دا زر مې وای چې غون مو نواله من پنځه کې ګیرا کما نو ویل کنه ته ته سو کوی چې مېلا کو په پنځه کې کې نه او کو په خپل زر کې کې نه سمره سپو مې خور دا جلال خان هو چې د سو کو خدا یا خیر خاک او بچه من ستا خورده سویله ده من خو پخپله لارد نوه خدا سی ندا او کنه مرچه که تا سر از موسه کرده او بچه ستا خورده کنه نردم خورده ردم خورده ستا سنا زما دی رکود رول نجواب برکه داخو زما دوم را رول راغی که دوم را راغی کنه والله چه بچه درته اونه وی چه زمان خورده او ده بلم درته وی چه زمان خورده او زمان جلال خانه که دی خوخی کنه نو دو بخپری کو او دو پرده ستا سینگا خوخه ده نخم چه وش ما پی با دی غورو کنه یار مارا زنده باز دا پختنو پا وطن پیدای او پختونه دا ما پی بخوی که خطرو را راوی کنه نو ټول به نیجان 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 درغلو اما رازای رازای او غوالی غوالی ما پیتی او غوالی مچکیا مونگا ماف که خا ماف که مونگا ماف که مچکیا بچی خا پنشی خا مونگ بخلتی که دا خبری کلی مونگ تانا ما پی غوالو ای تانا ما پی غوالو خا نشو شو ما ټول غالي پر اوږه راځي چې زو وای د ماما زما راځه چې تاسو خور سره خبر وکړه څه خبره ابا له راځه چې لري دا دیره کې زما د مرګ اورې درې دي د مرګ دا خور دې خبر وکړه ته یوازې ورشه یوازې خو ورځم خو که بدماشان مور در کنه نو خدای شته چار څه به پرېږدم د ماما لورې زه راغلمه چې ته رالې دا څه وې هغې ظالمانه خو به سما دا څه وې سبا خبره وکړه نو درې بدماشانو
او نو لوی بدماش نیما زړیر نه کمنه ما او تا تو سوې چې په ماشين په زړالو کچام را سره اخوا دی اخوا کړل نو ټوټي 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 په پیزان کم پسړه مې سچل کیږي سچالو ستانه پر نسو زه په خپل ته پوسټ ځان کول شو او نو ته چې ناوي پر کور په در باندې پاتو ورو کې و خبره ته په کول بدله هاي په ګل نه په بل بدله علی رحمانو اگر کنا خور خود را روانه دا انو جلر خانه ستاس دا ولی ما ور تابل روز ویلی ندیسا چی ده خور دا نستاس دا پر او نو مرا ما ور تا خور ویلی دی نو تم ور تا خور وایا کنا نو باشا علی رحمانو خبر داره چه ده سری ما تری رو چت بدماش کاری پیمان داره کنه خبره دی خوکره الکه خپکی گا ما به ما زمان خورده کنه چرا تو خورده خدا را تو ویا چیستا سده دل تراشه چه در تو ویم پیمان داره که ورلو کنه نو وخی مو او نو ماله نکم وخی تو نه پیمان خوبه نی ترازه چه ور شو ای ما درغ لوخه در ورزو ورزه را دی ورزو را ده تما خبره وره منه نو تو ورته سوې ای نه درته وایا چې ستاسو